أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون متقيان اوصاف ذکر کی دل دا آیت ویل شو دے پاخرے کے دے انفاق فی سبیل اللہ لکھ تفصیل پاتے ہو انفاق بان خبر شیوا نفق نہ ہو تیرے خرچہ کا ادو تو ہوئی انفاق منافق آگے تب منافق ہوئی جتنے یوزے گرے نہ بل جیسا روباسی آگے تو ہوئی نفاق اے بان خبر شیوی دی شنقیتی بل تفسیر کے دل تک ڈر خوضا ہتوں کر دی انفاق فی سبیل اللہ باندھے میں مار رزقناہم ینفقون بانم خبر شیوا اعطیناہم معلم التنزیل کے بغوی وغیرہ دغ وضاحت کرے دے قرآن کے نور و زینوں کے دے انفاق فی سبیل اللہ تفصیل موجود دے آغا شنقیتی اخبل کتاب کی لکھی دل تک ہے اگلی کی عبر فی ہذہ الآیہ بمن التبعیضیہ الدالۃ علی انہ ینفق لوجہ اللہ بعض مالہ لا کلہ مما کہ من تبعیضیہ دی ہوئی شیخ پل بازی صد مال چھ دے غدا اللہ رضا دا پارا خرچ کی ٹول مال نہ ٹول مال نہ خرچ کی لیکن سورۃ بقرہ کی آیت 219 کے تپوس کی یسالونک ماذا ینفقون دی تپوس کی استانے جیوی سا خرچ کو دا اللہ پلار کے التے جواب ورکڑے دے جگورا خرچہ بسنگ کے قول العفو آغا خرچ کا چا خرچ کول دا غی آسانی خواہ شنقیتی رہ محلہ لکی والمراد بالعفو الزائد علی قدر الحاجہ آغا چا دا انسان دا حاجت ناغسی وائی ادا مذہب دا جمہوروں دا غدے خرچ بدا غشانتی کو رستوی سورۃ الکہف کی آیت 29 کی وَلَا تَجْعَلْ يَدَكَ مَغْلُولَةً إِلَىٰ عُنُقِكَ لاس پل سٹ پورے متاڑا چ خرچہ کے شمکی گما ولا تب ستھا کل البس مکلا ودا لاس پکور کلا ولو نو لما شمتھیا نم من کی اور اسراف نم من کی ہاں سورۃ الکہف 17 سورت آیت 29 سورۃ الفرقان کی مویری والذین اذا انفقوا دا مومنان دا عباد الرحمن آغا خلق دے کل چیدی خرچہ کی لم یسرفو اسراف نکیم ولم یقترو شمتیاؤم نکیم وکان بین ذالک قواما وی دا مومن دا دے دوارو لارو پمین زمان کیم اسراف و تفزیر دوارو نکی خوا خرچہ بچا باندکو آغم قرآن خودی دی من خیرن فللوالدین والاقربین 215 آیت سورۃ البقرہ اول مور پلار بانے خرچہ ہو کہ بیان نور رشتہ دار الاقرب فالاقرب ہوتا ہوئی کا نا نمو من حالات آگا سنگ دی دے با خرچہ سنگ کی بل نبا مال قربانی بل بمخ کی بل نبا ترجیح ور کی ویوسرون علی انفسہم ولو کان بہم خصاصام دی بل ترجیح ورگئی پخبل زان باندے اگر کا پخبل بدی باندے سخت تکلیفی پخبل سخت محتاجی سخت جتیم بل مخیقی بزان باندے خواہ دا آیت چھدے دب حوالہ ورکڑے دا سورۃ الحشر سورۃ الحشر نہم آیت ویوسرون علی انفسہم ترجیح ورگئی دی نورم خلقلا پخبل زان دا قرآن کے دے انفاق فی سبیل اللہ اوزا حتی نورم دی پتے کہ حدیث کم دی وابدع بے من تعول خرچہ پتا پاگا چاکے کہ نا جاگستا اہل و عیال دی خوا اغیبانی باول خرچہ کے مخی والذین او دا متقیان آکسان دی یومینون چی دی ایمان دری بی ما پاگا سا انزل ایلے کچنا دی لکڑی شیوری تا دے محمد صلی اللہ علیہ وسلم وما او پاگا سا دا متقیان ایمان دری انزل اچنا دی لکڑی شیوری من قبل کستان مخیم وَبِالْآخِرَةِ وَبَرَزْ دُرُسْتَنِ بَرَزْ دَآخِرَةِ هُمْ يُوْخِنُونَ دوی یقین ساتھی دا مومنان یقین لری بائے کے شک نکیم صلی اللہ علیہ وسلم آیت دا مخ کی بانی عاطفتے والذین یومنونہ دا مخ کی اللذین بانی عاطفتے دا متقیان صفات تھی خام
امام رازی رحمه الله اور ابد لکھے دے اغه الذين يؤمنون بالغيب در آیت کی ہوئے دا عامو يتناولوا كل من آمن بمحمد صلی اللہ علیہ وسلم ار اغه چته شامل جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم باندې ایمان لري سواء کان قبل ذلك مؤمنا برابر خبر ادا کغه مخ کی موسی علیہ السلام منو کی عیسی علیہ السلام منو یا بدی کی یو تنم نہ منو عام ټول د شامل ہوگا نا خودل تکی جے کمل فاضر اور الندا خاص تی گوسم کتابیان مراد شو لگا عبداللہ بن سلام او داغه په هانت نور خلق او عنوان خو بدغه او صاف د متقیانو مزید کنا متقیانو کې داتا د امام رازی رحم الله پر ربط باندې تخصیص پیدا شو ابن عباس نه نقل کی امام طبری رحمه الله لګي سند د ضعیف ده اغی والذین یؤمنون بما انزل الیک ما من قبلک ای یصدقونک تصدیق کی دی رستا پاغ سکے جتا راولی دی دیتا دا اللہ طرف نام تا راولی دی قرآن دی راولی دی کہ حدیث دی پیش کردے دوار بدی منی دی داغی نے انکار نکی اومخ کی رسولانو جیسے پیش کردی دی اگر ٹول منی پہ کہ فرق نکی داغی نے انکار نکی انکار نکی چھے درب دا طرف نا سشی نشترے کنا یہودیانو کے زنی خلقو رستو برازی خواہ و دیوی تورات روڑے ناغی مڑا موسی را دوسر شیر نشتا اللہ رو بیسی ناظر کلی ندی داغ بغزیانو اینا دیانو حید مسعود نا پا ضعیف سند باندے نقل دی تو بری دل دگیلی کی هاولاء المؤمنون من اہل الكتاب سمرقندی او بغوی لکی داغ کسان دی دا متقیان چی ایمان دری پاغ سا انزلی لکی جتا دنا دل گڑی شوی دی یعنی بالقرآن قرآن باندے ایمان لریم قرآن منی خواہ ابن جوزی لگی چھ زما استاز عبیداللہ علی بن عبیداللہ داوی چھ بما انزلی لیک نا مراد قرآن دے وغیرہم مما اوحی علیہم اور آغا چھ نبی سلام تا داگی وحی کڑی شوی دام آغا مراد دی انزال لفظ راغلے دے انزال نزول و انزال و تنزیل باسل کے دبرا نا یہ اسیز آغا چھ خکت رازی کا نا اگر آگا گزی گی اور آگا گزول خکت رب تا محسوساتو کدا استعمالی کی لگا باران کا نا ناغی تا انزال ہوئی لیکن قرآن کی اکثر معنویات یعنی مجازہ نمی استعمالی کی دا وحی دا پارا چا پا واسطہ دا جبریل او کلا بغیر دا واسطے دا جبریل نہیں دا وحی قسمون وانے مابد ہم تا اس دا یو اشارتن یو خبر اکڑے وا جبریل رازی مختلف شکرن ہو کے رات تبا ہو کلا اللہ پاک دا نبی سلم پزڑ کے واچی نبی سلم فرمائی اولقی فی روعی زمازل کے واچول شول کله وته خوب وخی انی ارا فی المنام انی اصبح حکام ٹھیک شو خوب کې ابراهیم علیہ السلام میں دا نبی خوب شه دا نبی او هی وی خوب کې وتا ازله کې واچی کله وتا الله په خوب کې خپل ځانو هی د خپل شان مطابق ادا تاسو ویلو ابن کثیر نما تاسو ته حدیث پیش کړو حدیث صحیح وخا جمال الله وی پشا الله اس کې خود په خوب کې او فی ما یختصمون دا ملائکه ملع اعلی ولا پس کی جګړه کی دا غی آیت تلان دیتا اس دما تیر درس کې دا حدیث پیش کړو نو خوب کې ہوتا الله پاک بس ځان خې مونږ باغې نو پوی گو حدیث صحیح دی هغه کې شک نشته دې و ما انزل من قبل گو باغ سمان دی ایمان لري چې مخکستان نازل شوی دی ستاره مخکې نازل کړی شوی دی امام بغوی رحمہ اللہ لکی تورات انجیل وسائر الکتب المنزلہ واغ ٹول کتابونا چغنا در کڑی شوی دی پٹھولو پیغمبرانو بان نیغ مراد دیم الکتاب المتقدمہ والوحی ابن جوزی مانے کئی آغا پخوانے کتابونا و سابقہ وحی دی منی خوا تاسو تو کو یاد شی ورقہ بین نوفل آغا نبی سلام چولا بوتلے و خدیجی بی بیولا بوتا کنا آغا پا غرزو کے ترجمہ کولا عبرانی جب عربی جب تدے تورات انجیل دغی سوزونو ناغو تسوی اور عربی سوی نی تاثیر دلی دی سم مسئلہ شوی اگو تا تبصیلو کو ناغو تا بلکل داغ ناموس اگا پر اخترا جب موسیٰ علیہ السلام لبراتو این اگا مخکنے وحی دو من لکنا داغ جبریل دی جب مخکیم وحی روڑا استال امر آگلے دے اگم نبی و نتم نبیم دی مخکنے وحی باندی ایمان لدی خواہ مومنان آغا خلق دے نا موتا دل مزاج خلق دے دا دا یہودیانو غنتنی دی چی دیوی داود علیہ السلام نعوذ باللہ یو بادشاہ ویو غلط سڑے ہو دا سے خلق ندے
چاغه وی خپل گاونډي چې کم دینو هغه په وایف سره تعلقات خراب وو، هغه بیا جهاد لو لګو او غلطه په دوکا باندې قتل کو، دروغ وې درو جنا. سلیمان علیہ السلام هغه وی دا خو بس یو بادشاہ او پیغمبر نو یو جادوګرو، دروغ وې. وما کفر سلیمان قران وې، هغه صرف موسی علیہ السلام منی او هارون علیہ السلام نور زوګ نه منی. عزیر علیہ السلام دا خدای وی وقاله د یهود عزیر ابن الله، ای بګه فرق کوخه عیسایان چې دین هغه صرف خپل پیغمبر منی او دا نور مخکنی منی، هغه زمون پیغمبر نه منی، مونږ چې مونږ ټول یو شان منو. یهودیانو به وی عیسی نعوذ باللہ دا بد فعلی نه پیدا دی. قرآن د هغې صفائی بیان کړ، وبرم بے والدتین، د خپل مور پاکی بیانوم. هغه مونږ ټول انبیا چې دی د مؤمنانو دغه اعتدال ولې لار ده، لا نفرق بین احد منهم. دا آیت چې نادل شو سمرقند لیکي، یهودیان نصانیانو وی چې نحنو آمنا بالغیب، کله یؤمنون بالغیب چې راغی کنه، نه کله چې وی او یقیمون الصلاة نه غی وی مونږ د مونځ پابندی کوم، کله چې راغی مم مال لقناهم ینفقون نه غی وی نحنو ننفق و نتصدق، مونږ خرچم کوو دا صدقې مرقې ورکو. چې دا آیت راغی والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک نفروا من ذلک، الذین غی متنافر شول او تختیدل. حضرت شیخ رحمۃ اللہ دل دبا یو نقطہ بے بے مکتا ہر آگے دل دل کتاب کی لکھی عمدی قادیانی دجال وی چی ینزل فیکم عیسی ابن مریم، راضی بتا سو کہ عیسی زوی دا مریم ناغی پمانا دا پیدائش تے دا ینزلو او وی دی چی پیدا کی گی، بتا سو کہ پشان دی عیسی ابن مریم او دلیل یا ذکر کرے دے آیت سورۃ الاعراف 26 و سورۃ حدید 15 دا آیتوں نے پیش کر دی. خویدال دیر دوی دوکہ دا دیر دوی دجل دے فریب دکھا زکا چھے ینزلو پا حدیث کے دا نزول نہ دے، حدیث کے چکم لفظ را گلے ینزلو فیکم آگا دا نزول نہ دے، نزول نہ نزول پا معنی دا خلق سر پیز دے کنے در آگلے خوا انزل علیکم لباسا یواری سواتکم، خیال دے رہے دغی کے دے بدوکہ کن وما انزل من قبلک متعلق نقطہ دیکھ چیر چھتا داغا نقطہ خو ما تا چھ سیاد دی نزاغا بے ما آغا دا رشتہ دے گیا خو ما کتر نا دے خو منتا یاد دی شیخ صاحب خبر ہے آغا بے گو رد کد نبی سم نرست و حیرات لکنا نو وما انزل من بعد کبی ویلو، وما انزل من بعد کبی ویلو نو پتا ہو لگی دا چھ دا نبی سم نبرست و حس کسم وحی نرازیم نا دا خاتم و نبیین بائن در حالت کی دیتے دلیکلی سپا چون ساٹھ کے من قبل کا بدی لفظ کی اشارہ دا چھے وحی دا خاتم النبی انہا رستو بند شوی دا کچھے رستو ہم دا وحی دا رادلو لے امکان شرعی وی نا پاغی باندے با ایمان رو الفرز وی نا داغی بارک بے ومن بعد کا لفظ رو لے وی او پا خطاب دا قبل کا کی اشارہ دا چھے دا کم کتاب و وحی خبر رسول اللہ علیہ وسلم ندیور کرے نا پاغی باندے ایمان رو لے نشتا خا پاغی باندے ایمان رو لے نشتا دے اگر تبا کتاب الہی نشی ویلی کی دے لکھا کتاب دے اندوانو وید او دے سکانو گرنتو آزب دے ہم چکو تم بودو او دا نور پاکی وروا چوا زرتشت و خیرہ دا پاکی نی داخل لا انبیاء نی دی خام و بالآخرت او پاخرت باندے دا پنزم صفت تے وصفت دے متقیانو پروز دا آخرت باندے پکور دا آخرت پا دویم جند ہم یوقنون دا مومنان دی یقین لریم آخرت ویلے دے امام طبری رحمہ اللہ علی کی عمل آخرت فینہا صفت للدار دا دکور صفت تے دکور آخرت رستانے سو نکور کا نا جنت و جہنم دا گا لیکن سوتران کبوت 64 آیت کی ویلی وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانِ یقیناً کور رستے چھلے داغی جن ہو دا ہمیشہ جن دے یہ دا وہ زور دے حیوان نہ دے زناور نہ دے حیوان یا دے ہمیشگری حیات تے دا داغی نور او صاف دلتا دیخا او دے آخرت تے وی آخرت ولی ہوئی نسمیت آخرتا لتقدم الدار الاولا امامہا یہ خود دینا یو داغا مخ کے دے کنا یو دنیا یو دور تے مخ کے دے فدی وجہ تا آخرت ہوئی اسے لغوی تور آخر اگر رستنی سیستا ہوئی کنا یو تے مخی نہ دےو پسی نہ دے جور پسی دے نہ پا دے وجہ دے تا آخر ہوچی دے اگر پسی دے نہ دا دنیا پسی برازی آخر کنا آخرت زکاو تا ہوئی
یا په دې وجه د ویل تاخرها عن الخلق چې دا مخلوقات نه لره دي زما استان اخرت اوس لره دي کنه نو چې مل شو نزدو بشو د نزدې بشو نو لره دي نه ځکه او تاخرت وي او دنیا ته دنیا ځکه ویل د نو وی حامن الخلق چې دا خلقو ته نزدې ده دا تناسته لیکل کې په رجستر کنه دا دنیا ده کنه دا بال پین د لاس ته نزدې ده کنه دا ډیسکو دا کورو ازمکه دا جمعه دا دنیا دا کنه مونږ ته نږدې دی وینو یا پر سترګو آخرت خو مونږ ته نخ کاری کم دی مونږ خو په هغې باندې ایمان دی کنه نه هغه لرې دی بیرته دی نه ځکه مونږ ته نخ کاری هغه وروستو دی ډېر وروستو دی او دومره وروستو دی چې اوس مونږ ته ښکاري نه نو وجه دغه ده چې دی ته آخرت و چې ډېر وروستو دی نه امام لیکي توبه رحمه الله چې د مؤمنانو وصف څه دی چدیب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کم قرآن راغلے کم حدیث راغلے حدیث بانے با من خصوصی زور کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل الا انی اوتیت القرآن و مثلہ مال قرآن را کڑے شوے دے و دے غنت بل وحی را کڑے شوے دے اب بل وحی سشے دا حدیث دے و سنت دے من یطع الرسول فقد اطاع اللہ چاچ در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتباع کڑا اطاعت کو حکم یمن اگد اللہ خبر او من اللہ نا غی اطاعت پکم دے کے دے ان کنتم تحبون اللہ فتبعونی یحببکم اللہ ٹھیک شو لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ اسوۃ حسنہ کم دے کے دا حدیث کے دا کنم اطیع اللہ و اطیع الرسول خبر منے دا اللہ و دا غد رسول دا خبر چرتی دا حدیثو کی دی کنا وانزلنا الیک الذکر لتبین للناس ما نزل الیہم مونږ تا ته حدیث مونږ تا ته وحی را لېږلې ده قرآن دې د پاره چې ته خلکو ته وضاحت وکړې وضاحت الله نبی صلی الله علیه وسلم ته خو لې الله انی اوتیت القرآن مثله ما هو حدیث داسې ما استاد نه مونږ اورېدلو چې زما سنت کلکونه سي په غاښونو کې کلکونه سي تاسو نه بیا خلک راکاږي تختی بې دن لاسونو کې کلکونه سي چې په لاسونو نه خوېږي نه په غاښونو کې ونه سي حدیث پرې نک دے صحیح حدیث نہ دا اما ان الے کا تا تج نازل کڑی شی وہی پدے کے پدے کے حدیث دا ہل پدے وہی کہ وہی خفی تو ہوئی ٹھیک شو وہی خفی وہی غیر مطلوع تو ہوئی حدیث تھا ٹول متقدمین علماء ترو سپورے منگ اصول بزدوی کی یا پنور کتابوں کی منگ سی دی شریعت اسلام بد سلور سے ظلم نصابی تھی گی قرآن نہ بمونگ اسلام زکو او دویم د حدیث نو مونږ اسلام زده کو تا ته عوامي جبه کوي او اجماع د صحابو نو مونږ اسلام زده کو او قیاس ته مجتهد نو مونږ اسلام زده کو دین او عقیده بد دین زده کیږي کله چې دغه درې اصول نه دا اخزي د قیاس نه کتاب الله و سنت رسوله و اجماع الصحابه نتاج د سنت د رسول او حدیث ته رسول دغه کنه تا خو هغه یو پیلر دی وغورځو اسلام د کمزې ټینګ شو کمزې پاتې شو نږدې دا حدیث دی کنه چې په یو اوچت کرسی یا په اوچت ځای باندې به یو سړی ناستې په اوچت عہده به وي مجازي او غټه ټننګي به وي تاسو ته به وایي چې علیکم بالقرآن دا قرآن را ټینګ کړي او پرېږدې حدیث دا نبی صلی الله علیه وسلم پیشګویې کړې دي پوه شوې اوس وایي مونځونه مه کوې مونځ څه کوې مونځ ته ضرورت نشته دا خو د هغه ټایم خبره او بس دا پکې نشته دی ولې پکې نشته دی آیو وہ منظن کے آس ختم کرو بے حل کو سوزا بولے جو اندے پتے پنجاب کے خپل سمون سے جو کرو سبحان اک اللہ ہم ادا ٹھولے دے لو زولو ودا حدیث نے دیکھا نہیں حدیث خود نہ من نہ تو قران سے گم نے دا قران ہم اگے رسول روڑ دے تے کما حدیث نہ تے انکار کے دا خدا کی سڑی اگے دے گندا وہی ہوا تے شے کنا تھا دل دے کے پتہ بانے وہی شے دے وے تا دا چار روڑ سعودی اسے تا دا قرانو نہ چتا دوی دا خبره دی مانما دا قران دی مانما دا بل دی نه منم نستا په خیال باندې سره سړی ګان کپ ته چته دا یو خبره منه دا بل نه منه خبره دا غږه دوړ وہی به منو دوړ به منلې شي به دوړ زمون ایمان دی لا اله الا الله نو بس محمد رسول الله بغیر دا محمد صلی الله علیه وسلم نه ته لا اله الا الله اله ته نشه رسیدې لار بد دین الله بد رسول الله تا خجی نہ مومنان و وصفون دادی صفت دادی جدی پا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایمان لری اغتا جسا وحی شوی دا مخیرنو باندے آدی و آخرت پا معاملو باندے یقین لری مشرکان و انکار کو کانا باس آئین منو نشور منو دوبارہ پاس دل سوابونو سزاگان ایسا کتاب و تلہ میزان دائن منل
ابن عباس وی وبالآخرت هم یوقنون بعض بعد الموت منی دا مومنان دوباره بودرے گا ما او اللہ بدمانه تپوس کی بندہ وای کنه جن میں درکڑو سے دیکھو زوانی میں درکڑو سے دیکھو کھڑو اول تپوس دا مونز بارے کی دی ویلا پاسے دلی بنی نا مختلف حدیثونه کې سکه وی چې ځوانې بارے کې اول تاسو ته سوي چې لغه بارے کې تاسو ته عمر دې پسې کې لګولې دا سکه وی د مونږ بارے کې دا دغه اهمیت ته تخې دا سوزونه ګوره پرې نه ګوره ندی اخرت باندې قیامت باندې جنت باندې اور باندې حساب باندې پدې باندې ایمان لري یقین لري یقین ها دګي وی رد اصلا په يهوديانو باندې اغه خدای اخرت عقیده خراب وا کنه تاسو قران کتل دي اغه ویلن تمسن النار الا ایام معدوده هغه باندې ورسره دا یو قائد ګډ وډو د اخرت مبارکه الله او چې دا مؤمنان جديد دي د عقیده د اخرت سیدا اغه هم چې ګوره ابراهیم علی السلام به اور نه مونږ وباسین هغه بولاړي ګوره بچ کم يهودي دي هغه به اور نه وباسي نه ځان نه لګي د شفاعت قهري قائل ظالما هم یوقنون دا مؤمنان یقین لري یقرون یوم القیامه والجنه والنار والبعث والحساب والميزان دا رقم لیکي سمرقندی بیا لیکي یقین چې دی یقین دا بسل دریو طریقو په دریو قسمونو باندې دی یقین عیان پستر گتو او شزوینه دا یقین عینی دی ته وی عین یینون عینی سترګه او یقین خبر یو خبر تعالی چارو رسو یقینا خبر دی کنه یتا د سړی چې دغه د مردان یو خار دی کنه پیښور دی ته منه کنه منه اگر که تا لیدلی نه کنه تا د هم بش خالی دی دغه دی یا د ویجر رستم نه یا بونیر دی خو ته منه کنه منه ته تلیفون یو ته لیکن منه یې یا یقین د خبر دی ها او یقین د عیان او د عین د بخپل سترګو هغه سوزو ویني بل یقین د دلالت ته یقین د دلالت سره چې تلوګي ویني کنه تا ته څه پته لوګي څه شي دی هغه دی چې تا اور دی کنه اگر که تا اور نه لیدلې او تا لوګي ولیدل دا په هغې دلیل دی دا لوګي چې تاسې په لاره کې د ټیرونو نښې ولیدې نو څه مطلب وو چې دلته کې اوښتلی دی او دا ټیر نه پته لګي چې ګاډی ته دی نه دلته چې دی فهاهنا یقین خبر و یقون دلاله دلته چې دی کنه بلاخر دوم یقینون سمرغندي لګي یقین د خبر دی یقین د دلالت دی ها مون خو پستر ګوري دل نه دی کنه مونږ له نبی اسلام یقینی خبر را کړی چې آخرت شته دی ټولو پیغمبرانو ویلي دي په قرآن کې الله ویلي دي او دلیل هم دا په دې باندې شته خلک مړي کم خو ځي آخرت حق ته اگر چې مونږ پسترګونی لیکن هم یوقنون بغاوی معنی کې ایستیقنون انها کائنات د دې یقین نه چې قیامت کېدو والی دی قائمېدو والی دی دا دا ایقان نه دی وهو العلم دا علم دی ویلی شي الیقین چې زړه پیدا سړی یخ شي ابن جوزی لیکي او یقینی طور معلومی اولئک علی هدم من ربهم و اولئک هم المفلحون اولئک دا صفتونو والا کسان دا مخکې چې ذکر شو علی هدن کلک دی په هدایت باندې من ربهم چې دی د رب د طرف نه دی هدایت و اولئک او دغه صفتونو والا کسان هم المفلحون هم دی پوره کامیاب دی په آخرت کې امام رازی رحمه الله درې طریقو سره ربطونه لیکلي دي مونږ ته یو مختصر ربط وایو مونږ آسان دا دی آسان آسان ربط او آسان عنوان د آیتو چې دا دنیاوي بشارت او اخروي بشارت ذکر کړي دنیاوي بشارت دا مخ کې او صاحب چې پچا کې دي کنه دا داغي اخروي او دنیاوي جزا او بشارت ذکر کړي چې دنیا کې دا سړی کامیاب دی ورشي دا صفاتونه پکی ښه چې ایمان بالغیب پکی او مونږ گزاره سړی دی الله لار کې خرچه کوي او دا مخکنی وحي او دا روستنی وحي مني او عمل به کوي او اخرت مني دا صحیح سړی دی ګوره دا او پیژنه او دا پدان کې راول دا خبره ګوره ښه دا آسان ربط دی بس اولئک دغه صفتونو والا کسان علی هدن کلک دی په هدایت باندې امام طبری لیکي اونیا بذلک اهل الصفتین المتقدمین دا مخ کې
ټول صفاتونو والا کسان، دو صفاتونو والا کسان یعنی مؤمنان بالغیب جدید عرب والا، یا مؤمنان هغه چې په محمد صلی الله علیه وسلم باندې کوم وحی شوی هغه منی او د مخکې رسولانو وحی منی. تاسو دوه ویلي امام طبری رحم الله په دې کې دوه ډلې جوړې په خپل خیال باندې هغه دوه ډلې جوړې کړې وې، هغه تفسیر کې تاسو ته یاد دی د هغې مطابق دلته چلیږي. موږ سره مسئله نشته دی، بس صحیح دی نه چې دا په چا کې دین دی الله وی چې دا په هدایت باندې دي چې زما طرف نه دی او دی کامیاب دي. بے معنی هغه بیا یو روایت هم پیش کړی دی. سمرقندی معنی کی اہل حاضح صفہ، اہل حاضح صفت الذین سبق ذکرهم، نامخ کے جیدہ صفتوں نے چا ذکر شو کنا دا صفات چے پچا کی کنا ندا علی بیان من اللہ، دا دا اللہ پا بیان پس پا وحی پس روان دی. اللہ پا دیل پا دنیا کے اکرام ورکڑ دی، عزت ورکڑ دی، چیز دی ہدایتوں کو دی تیخ پا اللہ واضح کر دا، دا کامیاب خلق دی دنیا کے. بغویم دغه معنی کی بغوی عالم التنزیل کی اهل هذه صفات و اولئ لفظ سے دیکھ راغلی و اولئ کلمت معناها الکنایہ عن جماعت، دا کنایہ دا مراد دے دینا جماعت، لک هم پمانه دے اولئ دا هم پمانه دے خام، والکاف للخطاب، کاف دے کہ دا خطاب دا پار دے، کما فی حرف ذالک، ذالک کہ چکم کاف دا خطاب دا پار دے. ابن کثیر لکھے المتصف متصفون بما تقدم، دے مخ کے صفتوں باندې چې موصوف تھی من الایمان بالغیب و اقامت الصلاه والانفاق من الذي رزقهم الله والایمان بما انزل الله الى الرسول ومن قبله من الرسل والايقان بالدار الاخره. ٹھیک شو، نن دې سره په دې کې استعداد راځي چې دې باندې کملونه کی او محرمات په دې دی. ابن کثیر وی نعلا هدن علا رشد و بیان و بصیرت معلوم التنزیل بھی ہدن دی پسم اللہ ردی پسی بیار روان دی پوئی والی دی دا بوتران ندی سے دا پوئی والی خلق دا دیخا دا منز و دس کی عقیدہ سیدہ وہی منی ٹولا وہی منی آخرت منی دا پوئی خلق دی ہدایت والی دا دی آتا سویلو کنا ہدل دل متقین قرآن ہدایت دینا دا خلق پا ہدایت دینا چدا کارونا پا کی دی علا لفظ راغل دی شیخ رحم الله بوی چې اعلی دی په پاس دی د خپل د پاسه کلک په هدایت ولر دی ګوره په دې باندې دی کلک دی اخو دی خو تاخدو ول نه دی. امام رازی لیکي معنا الاستعلاء فی قوله علی هدن لتمکنهم من الهدى، دیا هدایت چې کوم دی په غی باندې کلک دی او استقرارهم علیه او په غی بالکل مضبوط ولر دی. حیث شبهت حالهم بحال من اعتلى شیء ورکه، سړی په اوسیز باندې ګوره د پاسه سوری گاڑی کے شٹ تپا دے جس دے کلک ناستے یا پا گدے باندے یا پا دے کرسے سمر مضبوطی سر دے ناستے کا نا دے دغی ہندے پا ہدایت باندے سور دے خوا دا پا جن کے عرض ہے کہ ہدایت دے قرآن و حدیث بدے گورو جزا ما جن دے دے کہ ما تا اللہ سے ہوئے دے بدا غصی خوا خودن گورا نکرے ذکر کرے تعظیم دا پارا عظمت شان دا پارا خوا چې دا ډېر لوی ہدایت باندې دی. هغه ہدایت چې د دې دین هغه ډېر لوی مرتبه او ډېر ناشنا او ډېر اوچت ته ګورې من ربهم د دې رب د طرفه دې د بشیر صاحب یو نقطه وي هغه ما کتابونو کې چې تو نومون ته ما ته یاد ده په دې زړه باندې مې لیکلې ده تفسیر کې زما خیال دی چې نشته دی ما نن کتلی نه دی حسن الکلام کې نه زه بیا انډرلاین کما من ربهم اول د مفسرین عام ګورو نو بیا دلته نه صفی معنی کوي من ربهم تاسو له اسانه معنی ده درځي کنه موږ نقطې ګورو کنه اوتوه من عنده نصفی دا معنی کی مدارے کو نشاپوری میں وہ کتب یا بلا تفاصیر دا چھے حوالے بندن بدلے بدلے دے کے رازی لیکن ما استاز اگر نکتہ کتا ما چھے شیخ صاحب دا کم دے نہیں بیلی دے ہم پہ میں اس کے مالا دارو سے ملو شیخ نہیں دا شیخ صاحب دا خپلے لما تخ کری وما نا ہدن من رب بہم اغوی ایمنحوہ من عندہ ووتوہ من قبلہ اللہ ولو رکرے دے اللہ پہ پرزو کرے دا ہدایت لطفو لطف کړی مهربانی یا توفیق یې ولا ورکړی دی چې نیک عملونو ته خولی دی وجیز کې واحدی معنی کې ای من عند ربهم من ربهم من عند ربهم او رب یې ویلی دی البحر المحیط لیکي ځکه رب چې دی رب نه رب تعالی روحانی غذا پروګرام کړی دی که نه هدایت را لېږلی دی و مناسبت ذکر رب هنا واضحه
ای انہ لکونہ ربہم بی ای تفاسیرہ فسرت ناسبا ای ان یحیی لہم اسباب سعادتین تچ رب ار تعریف کے ار تفسیر بھی کہے گا نا ار رنگ تفسیر دل دگے کے نہ رب ستا آغذات تے جستا دا پارے دا دوڑ جہانوں نہ بختورے اسباب مہیا کری تا تے قسم لار دنیا کے ہول آخرت کے تا تا گورا کامیابی دے دغ رب دے ہاں دے تفاسیر کے آگ نقطہ انیشت دے شیخ رحم اللہ و فرمائل اغوی میر رب ہم دا ہدایت دیتا دید رب دا طرف نشوے دے فرعون وینا ما پس رازے رازے احدیکم سبیل الرشاد تاسو تزسم لار خیم ہوئی پا خبر پوشوے دی پا ہدایت تی ہدایت دا فرعون انتا غلط غلط لار ندا بلکہ میر رب ہم آ ہدایت دیتا دید رب دا طرف نشوے دے فرعون مخبر لار تبی سی ہوئی احدیکم سبیل الرشاد دی میں رب ہم کے دانوں کتا رہا وَأُولَئِكَ وَتَغَسِبَتُنُ وَلَكَ سَانْ هُمُ الْمُفْلِحُونَ نُمْ دی کامیاب دی المنجحون دی کامیابی منتون کی دی المدرکون ما طلبو عند اللہ تعالی ذکرو بعمالهم و ایمانهم دی با اللہ پاک سرا آغسیز ممی درک با دیتر پاسی دیگی پخپل عملونو باندے پخپل ایمان باندے دی چی پا اللہ ایمان درو پا کتابونو باندے پر رسولانو دی دوا ملائیوی گی پا آخرت کے ثوابونا جنتونو کے بہت ہمیشہ والی جن ملائیوی گی اللہ بے دے سزاگاہوں نہ بچ گئیں ابن جوزی دامانہ کرے ابن جریر ابن عباس وی ہم المفلحون اے اللذین ادرکو ما طلبو دا کسان دی چھ دی امون طلاق سچ دی دا غیت طلب کرو خواہ ناموں چھ لگیایو انن سوابونو پسے لگیایو کنا دا با انشاءاللہ مطبلہ ساشنوی ادرکو ما طلبو وانا جو دی بچو دا غی شرنا بچو اللہ غی شرنا چھ دا کم نا تختی دل من شر ما منہ حربو دا فلاح معانیوں کی امانا دا امدا ادراک طلبہ چطر سے سیز مطالبہ و سیز طلب کیا دا غی پتلاش و پلٹن کے چغتا تا ملوشی او تا کامیاب شیغ حاجت تا سر تشی دی توی فلاح فلاح اصل کے مصدر دے تو بریلی کی فلاح بقا تا اموی بقا آخرت کی چی دی دی فلاح دی تا ملوشو کنا سمر خندی لگی این ناجون دین جا تمون تو آخرت کے دازابنا سمر خندی لگی فلاح دی تا وی چی انسان تا غخپل اغا انسان اغر زگان پرشی وغر مانون ارو جی گی دی تا وی فلاح بقا مانا دا ہے دا چی نعمت انسان سر باقی پاتی جی کنا نا کامیابی دا کنا نا فلاح دا بغوی مانلی کی الناجون والفائزون دا کامیابی منتن کی دی اگٹھا منتن کی دی فازو بالجنہ جنت دی اگٹھا غور نخلاز شو ویکون والفلاح بمانا البقا فلاح مانا بقاومی اے باقون فی النعیم المقیم دی دا ہمیشہ پا نعمتنو کی ہمیشہ ہمیشہ دا پارا پاتی شو اگوی فلاح فاصل کی ویلش القطع والشق جدا کول وشلول ذرا چکم دے ازمکا کچھ دانک دی زمیدار اغتم فلاح ہوئی پدے ہوئے چاہ ازمکش لئی ناغبائی کے بیا غنم اور کریم مسل لے گا نا خلقو تا مطل ہوئی مسل لے مسل الحدید بالحدید یفلح اس پنا کٹ کئی گا نا ایو شق فہم مقتول لهم بالخیر فی الدنیا والآخرہ آخرت کے دنیا کے اللہ پا کوئی یقینی بدیر سے کامیابی ورکوم یقینی بے والا ورکوم خدا خبر پخد ہوئی ندید پارلی کرشی بے اللہ پا کوئی ابن قطعبا مانے کے المفلحون الفائزون بے بقائی لبد دی با ہمیشہ دا پارا دیجی کم دیکھا ندید با خوشا علی خوا دا ابن جوزی دا غمانہ نقل کردے دا کمانزے کے ازان کی حی علی الفلاح راشے دا کامیابی غلار تراشے دا جنت لارو تراشے نئے تراشے کنا المفلح الظافر بالمطلوب امام رازی رحمہ اللہ علیہ کہ سڑی جدہ سے مطالبہ کی کنا آغاو تا ملوشو دا زلو آغر مانو دا سڑی ورو جی کی دا غیتم فلاح ویلشوی دا بسر پا جنت کی پورا کی گی دا بل زینب پورا کی گی پوشوی دیدہ پورا دیویڈا لے ذکر ہوں
ان الذين كفروا سواء عليهم انذرتهم ام لم تنذرهم لا يؤمنون ان الذين كنا كفروا شكفر كلد عنادا كفر كلد عنادي كافر دي سواء عليهم برابر دا برابر خبر دا داغي پبارکیم انذرتهم اے نبی گتا غلی را ورکی تنبیح ورکی دا بد انجام نا دا شرک و دا کفر دا بود پرستے دا بد انجام نولا یرا ورکی جی جہنم تزی عملام تنظر ہم یا تا یرا ورنکی تنبیح ورنکی غیلہ بیانو تاوکی یاونکی دا غینا دی کافر دا ندا برابر دا سنگ برابر دا لا یؤمنون غی ایمان نلری ستا خبر نمنیم کتاو تا نصیت کے کنکے نبی ستا انزار آدم انزار ستا تقریر کول اغتاو تقریر نکول دا غی کافر دا پیدا نکیم آسان دا مطلب دے بیان دلتا شروع کی گی دا کفار و دا حال قرطبی لکی بیان حال الكافرین و مآلہم دلتا دا کفار و حال ذکر کی و دا غی انجام ذکر کی خواہ ہر کہا جب مخید مومنان و حالات ذکر کل نوستا کفار و حالات ذکر کی نا مخی ایمان بالقرآن ذکر شکنو چلا آگی تا پورا ہدایت کرے جسوک دا مخ کی وہی منی موجودہ وہی منی پورا ہدایت دغ سڑی تشوی دے کدے کدے یو نہ منی گنا راہ سے بوتل شاہ دے گنا نہ اس بالکل داغی خلاف خلق ذکر کی چدا کافر دی دے ایمان بالغیب نلریم دا منز و دس والا نلے انفاق فی سبیل اللہ پا دکی نشتہ دے مخکنی کتابونا نہ منی استادہ موجودم نہ منی و آخرتم نہ منی رب دا سے دے اور دے سر واضح ہمشی دا زان لیو سیب دے چھ دے اسم نمونی مانا دا کفر وام ان اللذین کفرو مانا لکی امام طبری فَإِنَّهُ وَالْجُحُودُ کفر ویلش انکار دا کنا دا یہود دا مدینی چھ دیدے محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا نبوت نے انکار کرو کنا اور دا خلقوں نے دا پیغمبری پٹھو دا چھے مانا دے پس پوئی گی دا اس سڑی نہ دے دا دخل کو ندا پٹاو خواہ دا نبوت پٹاو چرا خلق دو نمانی اسم تب وینے زن سڑے پوئی کی جزا در عزت ورکو من زمان عزت زی کنا تب دا شرابات نغک نکن مکاو کننو مکاو عزت منگ سا دیل ہونی را گلے جتا منگ دا سر اٹھنو کے پروٹوکول را کے پریدہ بے ناغت پتی کی جدی راشی نمک سے پر کیگو کنا نو اللہ کم دیل پارو جتے سے پرشی اللہ دی نکی تا جس عمر نہ یہودیان چی دی دی نبی صلی اللہ علیہ وسلم معاملہ پٹا کڑے ہوا چیرہ بس دیکھو اس کار شکنا زمان مشری ختمی کی جی سورۃ البقرہ 169 آیت کے دیدہ درد ذکر کرے دے ان الذین یکتمون ما انزلنا من البینات والہدا من بعد ما بیناہ للناس فی الکتاب آخلق چی پٹھی بینات واضح خبر و ہدایت رستو دین چم تورات کے خلقو تخخ کار کڑیو آدی پٹول دا خلقو نا دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اگنور کو سکیپ کو یہ چھے بس آخوا کدے ایسے نعوذ باللہ سے مولے کا ذرہ سڑے دے گا نا سیٹے بولا نولائکا یلعنہم اللہ ویلعنہم اللعینون اللہ پدے یہودیانو پدے غلاگور مولانو پدے دو کمارو لعنت کرے دے لعنتیان دی لعنت ہوئی ان کی پدے لعنت ہوئی خواہ نوی دا اکا خلق تے تو بری ہوئی چھ دی بارک اللہ آیت نادر کرے ان اللذین کفروا سواء علیہم انذرتہم دا وی دا خلق تے دی دا پتا وجہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم صحیح سڑے دے صحیح نبی دے دا کس تے نمانا خوا اتا زوت الحشر ویلو کنا چھ ڈنڈے ہوتے ہونی والے کنا آدھا مدینے نے ویس تلنا بس دا غد دی علاجو سمرقندی رحمہ اللہ لکی اگوی ان اللذینا تا سو غین نا پیجنے دا تاکید دا پار رازی کنا او دا حروف قسم ندے ان یقیناً دا خبر یقینی دا بے شک و یقیناً کنا دا حروف قسم ندے او کفر پا لغت کے سطر تا پٹی دول دوی لکی گی لیتن کافرا اغشپا چے تک توری کنا ناغیت لیتن کافر ہوئی دا زن شاعران لغوی طور کافر مانو وی زر کافر شم اپلانے پلانا لغوی طور ہوئی خام نظر اللہ کی خالق بھی نہیں پوئی گی بیاو اللہ اپری دی گا نا علم ہو کا نا بیاو شاعران ہوتول مجاز کے لگی آئی شاعر سر رکھو آگا سر رکھو خبر کولی نشے پا رکھے کنو ہوتول اپو ادو لگی آئی کا نا اقبال بارکی دا غزبیلی گلو بیوزے کے جاوید
زما او داغه د عمر دومره فرق هو چې لکه د یو نیکو دی او نو سی زداغه د بوډا والی اولاد ومه یودل به عرب علما راته ته به قران وې تلاوت به کو بیا به اقبال ډیر زیات جوړو ودغه سی ورځي عالم راغلی او ته قران شروع کړ اقبال زما والی سه ویډیو روز جوړل ما ته اخره کې بیا وې جاوید قران داس قران زکا او داس قران به دا څنګه چې د تلاوت وکړو نو قران به شعران قران منی ویل به خلق دی ان الذين كفروا يجحدوا بالقران سمرقندی معنی کی اخر لگ چھ انکار کرے دا قران اس سرے لگا ہو کنا ما ہوتا اس رست بالکل عام لگو گورا انکار کرے دا اخرت نام انکار کرے دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا وہی نا انکار کرے تورا زبور انجیل نا انکار کرے انفاق فی سبیل اللہ نا انکار کرے دا صلات دا مون نا انکار کرے ایمان بالغیب نا یہ سر ٹوڑ سرے لگا ہوا بغوی بیا وضاحت کی اغوی دا ډېر ښه عبارت و دا ډېر مخکې ما یو ځای لیکلو بیا نه بے درکه شو هغه ټایم زموږ د درس دا انداز هم نو هغوی کفر ګور اصل کې جهود ته وایي که نه انکار ته جحود دا جهاد ولهی نه ده بلکې حلوا ولهی ده جحود دی جحد انکار ته وایي اصل کې دا کفر ته وایي او پټولو ته وایي سمی اللیل کافرا لانه یستر شپې ته هم کافر په دې معنی وایي چې دې کې څیزونه پټیږي زمیندار تم پدے مانا کافر ہوئی چاہ دانا پہورو کی پٹی ٹھیک تھے او کافر تا کافر پدے وجہ بھی چدے حق پٹی پخبل انکار باندھے ہاں انکار رو کی نو حق بس دا پخلخ پلوانے پٹ کا گنا کفر پہ آپ پسلور قسم دے یا عبارت دے والکفر علی اربعۃ انحاء کفر پسلور قسم دے کفر و انکار کفر و انکار کافر منکر و کفر و جحود انکار کو جہود تب اس سے ذا مثال سر اب واضح شی او کفر عنادی اولی کا او کفر دا نفاق اولی کا مثال سر واضح حکم آئے ہوئے ہو پختو کے منہ سر بات ٹھیک نہیں نہ بس حل تب گیا چڑھا گیا نہیں فو کفر الانکار انکار کفر دا دے چ اللہ دے پی جنیم نہ ہو اللہ اعتراف ان کی اللہ نے پی جنی چ اللہ سوکتے اصلاً اللہ نے پی جنی اللہ یعرف اللہ اصلاً ولا یعترف به دا کفر دا انکار دے خام دا پختو والا انکار نہ دے گا نا خام ناشنا گرن دا آغا مانا مونو کول ناشنا گرن دا اللہ نے پی جائیں دا اللہ نے ناشنا دے خام دا آغا انکار دے و کفر الجحود دا او زمان دا اردو و پختو آغا انکار کدی کلی کی کنا ہم کافر منکر کنا اللہ پی جائیں دا زرنا لیکن پا جب اقرار نکیم لگا کفر دا ابلیس و کفر دا یہودو فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به دا منکران دي منکران دي خو ته پته ده چې دا شی صحیح دی بیا هم نه مني دا جهود والے دي خو او کفر عنادی دویم کافر عنادی هو ان يعرف الله بقلبه چې الله پیژني د زړه نه په ژبه اقرار هم کوي لیکن عملن عملن هغه نه مني لکه د ابو طالب کفرو یما ته پته دی به حق دی خو زه بیا هم په دین د عبدالمطلب باندې سا ورکوم په ملت ته ابو عبدالمطلب باندې ها ابو طالب وی ابو طالب کافر مل دی الفقه الابر اکبر کې امام اعظم امام حنیفه رحمه الله لیکلی دی چې تر د محمد صلی الله علیه وسلم او ابو علی ابو طالب چې دی کافر مل دی عمده عبارت دی موږ د خلکو سره گزاره کوله دی به ویره دی باره کې خاموشی وکړي شیپا کی قاضی ایاز لکھی پلانی لکھی امام اعظم امام حنیفہ رحمہ اللہ لکھی دی بس مونگ بے وایو اور حدیثوں کے خود مخ کے نو چخپو تے دور پیزار دے مازغی خوٹ کی گی ابو طالب او کافر تلے دے حدیثوں کے صفا موجود ہوں صفا خدا خلق خو بس لگا حدیث تدی پا نیز بانے نعوذ باللہ دا غنہ دا دید مذہب نا دا دید امام نا دا دید دا غنہ کتا شہر کنا تھرڈ کیٹیگری شیز والی نعوذ باللہ ناغب وی ویل کنا داغه سے شیور نه لیکری دی والله علم چاره ویری دی ندی ویلی ولقد علم دو بیان ندین محمد من خیر ادیان البریت دینن ما تا پتہ ده چې کین دین محمد صلی الله علیه وسلم دنیا کے بہترین مخلوقات کے بہترین دین دے لول الملامت او ہزار مصبت کدا خلق ملامت یا بدر دی یرنوا لوجدتنی سمحن بذاک مبینن تا بزری دلوی چھ ما بدی دین خکارا بینا کولا خکارا بارا بزلہ گیوما
خو زیادېږم خلک ما ملامته کوي چې په آخره کې د خپل پلار نکدار پرېښوده. درې قسم شو کفر د نفاق، هغه دا دی چې سړی په ژبه اقرار کوي لیکن په زړه کې قلبي عقیده نه لري، په زړه کې اقرار نه کوي، په زړه کې یقین نه کوي. اقرار باللسان کوي لیکن د زړه نه یقین نه کوي. فهو ان یقر باللسان ولا یعتقد بالقلب وجميع هذه الانواع سواء في ان من لقي الله تعالى بواحد منها لا يغفر له. دا سلور ور کفر نه ذکر شو امام بغوی بی کپه دې کې یو قسم کفر هم پتا کې موجود وي او تعالی سره مخامخ شو اخرت کې تعالی نه بخي نسخه کفر نه پلید کار دی. دا کافر حق پټي ابن جوزی وی زکو تا کافر وی کنا او کفر د ایمان ضد ده متضاد ده ها اپوزیٹ چوتا توے او آیت کی عمدہ کا مراد دے. قرطبی رحمہ اللہ عبارت تے دا والکفر ضد الایمان دا دے ایمان ضد دے او آیت کی عمدہ مراد دے وقد یکونو بمانا جہود النعمت والحسان دی دا اللہ دا نعمت و دا غد احسان منکر دی خواہ لگا نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا خوز ببارکی ہوئی دی حدیث تا کسوف کے جکل آگا نور تندر سو میں تندر نہیں بولے وہ کہنا نسیوے ورا ایت النار ما اور لیدو اللہ وہ تو بس خول معجزہ وا داغا نما اغه شانت منظر نبی صلی اللہ علیہ وسلم ما چر تن دی دل یری ایرون کے اما پاگے کہ اکثر جہنمیان خزی ولی دے ودا ولے اے اللہ رسولا بکفر ہن ودری دو اگے دا نعمت نا شکر کی بکفر ہن او پسے حدیث کی بخبل واضح کیگی وی آیا آگی دا اللہ نے انکار کی آیا اللہ نے کفر اکڑے دا تیر کافر دی نا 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 کنا یک فرن العشیر دا خاون سکی نا شکر کی ایسا احسان نمانی ٹھیک شو لو احسان تیلہ دا ہن دہر کے اتن سرپا کے تیو زنان سرپا کے طول عمر خکے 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 بیاسا معمولی غن تا کاری پتا کی اولید کنا معمولی غن تا خبگانو ندا سے بابا فرمائی چھ مار آئی تو من کا خیرن قد تو ستان و خمار و خیر دی دل ندے مالا خوچے دے کور تر آگلے منا تا مونگ تبا برباد کرو خیر باتی ہونے میں نبس اللہ دے پی رحمو کی پا مونگ دے رحمو کی دے مونگ پسڑو کیم دا ششتا کنا دی خوی نا دے خز ہوئی کنا ندا لغوی طور دے خام لغوی طور کافر ایدن البحر والنحر العظیم لغوی طور لوی دریاب تا لوی نر تموی او لغوی طور دا کافر ما تاستوی زارع تموی گنا زمیدار تا فلاح ہموی تا سوری دا زارع تا کفار و کافر موتوی قرآن کی نید راغلی کما سلی غیس ان اعجب الکفار نباتوہو او سورت محمد کم تاستوی دی یعجب الزراع لیغیز بهم الکفار حال تا حضور را لفظ راغلی اخکارا و بحر کی عبدل تکی اخکارا دی سورت حدید شلم آیت تی عجب الکفار خوشالی کفار کفار مانا زمیدار حال تا کہ وہ شرعی مانا ہونے کے ذکر زمیدار سے کہم دے پا خورو کے دانے پٹھی کنا رماد و مغفور آغا ایرے چاگا ہوا کے والو سے کنا صفتر ریحو علیہ التراب چا باغی بانے ایرے ہواگانے چکم دینو ہواگانے پا غیرو بانے خورا وروا چاہی کنا نپتہ نہیں لگی اور کافر والکافر من الارض زمکہ کی کافر زمکہ آگئی تھا ہوئی کہیں جسو کو ترسی دی نیشی اسو پہ ورتی ری دی نیشی اسو چی بیا پا دغی کلی کی پاتی کی گیتا غزے کہ نا اہل الکفور تا ہوئی لغوی طور خان جسو کو تلکتا اس تنور کری تلال شے کنا نظر کرن تب بیا آگئی تھا راکوشا کنا راکوشے کے پاس رستم تا برا دینا نمیاش تو راشن بولے تھا لہم برخی جب بیا با تنور دے پدیشا تنور دے سر باٹھا ہو گڑو ہو پلانے ہو مانکوٹ ہو خجی تقریباً دا دیزے ہمونگ وضاحتوں کو خجی دے کہ نورا قوالم شتا دے مونگ کو سادہ سادہ را لیو مونگ ویدہ کتابیان مراد دی کنا او کتا سو تیار دیزے چکا لڑو کیوں ما آمونگ عدلتا ترجمہ کولا نن میں اٹھن میں 2000 ڈیڑھ لیٹا پورے سو پیارے اتو نہ ہو پیرے نہ ہو ماد اللہ پاک پدل سرابو سر ویلے دا کنو نمونگ جسم رو ریدلین اغیب ویدال دا عین دلتا کیا ابو جہل مراد دے خلق چلا پاکو
هغه ازلی کافر دی مونږ ته ودا سوی ازلی کافر دی ابو جهل دی مراد دی چغه د الله په علم کې وي ان الذين كفروا یګنا خلق جو کفر کړي دي ستا په علم کې د الله په علم کې نغی په بار کې برابر ده کنه دا معنی وکول خانو دا د دې څخه بهسته دا ته بودی دل دلیږي هغه د مصنع بن ابراهیم نه هغه ابن عباس باندې سند دریږي هغه وی نبی سلام حرس ودا چې ټول خلک ایمان روړ ټول د تباو کی نه الله ولې د آیت کې خبر ورکو چې نه صرف هغه خلک به ایمان روړي چې الله دغه د مخ کې نه بختور لګي د ایمان دغه په نصیب کېشتا او که چا د مخ کې نه الله بدبختی لیکلی چې دا به کافر یې کنه نه هغه زړه د ایمان نشي بوتلې دې باندې بیا دغه هو ابن عباس تفسیر کړی دی ازلی کافر په دې کې هغه کې ایمان نه ننوځي نه ودایتونه دي بیا دې باندې د ربیع بن انس بل سند سره روایت هم موجود دی هغه وی دا ان الذين كفروا در کفار او لیډران مراد دي قتلوا یوم بدر چې د بدر کې هغه وجلی شو اسود ابراهیم آیت پہ پیش کرے نوی دلیل پدے کے بہتر قول پدے کے امام تو بریلی کی اغد ابن عباس قول لے کم جی تاسو تما ہوئے آوید سعید ابن جبیر قول لے ہم تاسو تما ہوئے کنا اچھا وی چدا ابن عباس اولنے قول سے دے سل چدے ترجیح ورکی تو بری اغدا ادا د یهودیانو بارے کې راغلی دی چې د مدینی پاترابو کې پاتې کېدل دا د آیتونو د هغې په بارے کې دی ښه خبره واضح شوه دا وي د هغې په بارے کې دې هغې له ترجیح ورکوي خو چې بیا کم سند پیش کینے کې محمد بن حمید راضی دی کمزور دی سلمہ بن فضل اعلی برش دی کمزور راوی دی محمد بن اسحاق مدلس دی دی د دې قول له ترجیح ورکوي سعید ابن جبیر هغه د ابن عباس نه چاپیرا مدینہ کے پاتے کے دل کا نا گور صورت مدنی دے خبر اپا ذہن کے کیدہ وے او منگ وایو چھ مخ کے سر اولا گے او داغا ٹول کے سم ایمانیات و منفی پا کفر کے او کا نفی نو عام بشی صورت مدنی دے نہ یہودو پا مدینہ کے خطاب ظاہرن باہرن اغی سر دے خدا خبر ہم سے چیزن ایتونا مکیبو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا حکم مدینہ مدنی صورتوں کے کہ خودل اور مدنی بو مکی کی بزا ہو دا ترتیب دا اللہ طرف نہ ہوگا نا صدے کے سم اصلا نشتہ رہے کفار چی ازلی کافر دے کہ اگر دا مکی دے کہ اگر دا مدینی دے کہ اس ازلی کافر دے کہ نا دوڑ ببارک دا خبر دا یہ سواؤن علیہ ما انذرتا ہوں نبی ستا قرآن ستا حدیث دا اگر دا پیدا نور کئی تا اس چی انگریزان دی وردی نو پوئی گی یا نور کافر دی دا انڈیا دا شو دبل دے دبل دے بلے پاکستان کی بلے دی تب یہ چھ پوئی گی خو سینس دان دے خو روڑے خو مزار ایجادو نہ کی اگا دگا نہ بس سو کنے جو صلی اللہ علیہ وسلم ایمان نہ کو زین ول بمارے خو نشم زور کولے کنا ہاں میں ول گو بس او واضح خبر ہے کہ بدر کے مگا یہ کفار جی کے مودا ہن مڑی دی کافر تری دی کنا مقاتل سی ودا ایت نہ مشکان قریش مبارک راغلی دی عتبہ بن ربیعہ و شیبہ بن ربیعہ و ابو جہل وغیرہ او کلبی وی جدا یہودیانو سردارانو پا بارکی راغی لکا کعب الاشرب کعب بن اشرب حویی بن اختب ابو یاسر بن اختب او وہ را دے دے کہ جتا تا پورا معلومات توشی جی ابن جوزی لگی جسا دور اقوال دی پا دے کے چا بارکی راغی لی ابو العالیہ وی جدا دا کفارو لیڈرانو بارکی راغی لی دی لیڈرانو سردارانو دوحاکو وی جدا دا ابو جہلو دا غنور پینز کور والو بارکی راغی لی دی او دا دا یہود قول خدا سول استو او بل قول دا مقاتل اغم دا سول استو چھ دا عرب مشرکانو بادا کرا غلی ابو جہل و ابو طالب و ابو لہب وغیرہ چاچی ایمان نور اور اسلام ان الذین کفروا کے دا غمراد دی سواؤن علیہم برابر خبر دا غیب بارکیم سواؤن معتدلن معتدلن دا خبر برابر دا انذرتہم کد تنبیہ ورکے غیلہم ام لم تنذرهم یاد تنبیه ورنکی اغیر دا بد انجام نام تا اغیر سم معلومات ورنکی پوئی والا ورنکی معتدلون عندهم ایل امر انکان من کیلیهم دا دو خبر استا طرف نستا بیان کول استا اغیر دا دعوت ورکول نبی کتا دا غیر دعوت ورکے کنن ورکے دا دوار خبر دا غیر بارکی یو شان دی ولی ختم تو علا قلوبهم و سمعهم تو بری ما دا غیر پر جڑا محر والده استا بیان دا غیر پر جڑا سر نکی
سواون علیہم بغوی معنی کی متساوین لدیہم برابر دے داغی پنیز علیہم لدیہم تا بیان کول بیان نکول اگر بانے سا اثر نکی اگر دا پارا یو شید کہ تو مخی تا ادھرے گے کون ادھرے گے ستا بیان کول انذار نکول کنا قرطبی میں معنی ہم معتدرن عندهم الانذار و ترکو سوان علیہم حازا سو تو شعراء 136 آیت کے امدہ سے آیت تے سوان علینا اغیر برابر خبر دمونگتا لمون دبارا او عزتا کتم تنسیت کے ام لم تکم من الواعظین یا کتم تنسیت کا ان کے نئے نکے نسیت نمنگ دا کاغل رگیو منگ مانستا خبر اثر نکی انذرتهم کتو یرے غید بدن جامنا تنبیح ورکی غیلام ظاہران دا استفہام دے لیکن ماننا دے دا خبر دا تا بیان کیا غیدہ یا بیان نکے مطلب ادا دے تب بیان کے عید ہے نبی یا نکے نستا بیان کول او نکول ایتا برابر دی پس ظاہر باندے دا دے انظر تو ہم کتو یرا اغیل ورکے یا تا اغیل یرا نو ورکے کنا ام کے استفہام دے کنا او ان نمخ کی جدا حمزر اغیل دا استفہامیہ دے کنا لیکن افعلتا ام لم تفعل بمانا دے تو بریوی سمرغندی وی خوفت ہم کتا اغیل خوف ورکے یا نو ورکے انظار ستے ویلی شی هو الاعلام خبر ورکول دور یر ولا ورکے عذاب یر ولا ورکے یا ولا تپویا نو ورکے دا برابر خبر دا غیسا تصدیق نگئیم بغوی خوفتهم وحذرتهم والانذار اعلام مع تخویف و تحذیر انذار ویلی شی چال خبر ورکول سرد تخویف و سرد تحذیر چویخ شا بیدار کے نا او یرے گا نا دا دوڑ خبر چی پکی بغوی لیکن دا انذار دے وکل منذر معلم ہر تنبیہ ورکا ان کے دا معلم دے دا استاذ دے ولیس کل معلم منذر ہر معلم منذر نہ دے ہر معلم منذر نہ دے اعلام کا ان کے معلم عام استاذ نہ اعلام دا خبر ان کے انذار چھے دے ابن جوزلی کی اعلام مع تخویف خبر ورکول دی خوب سرا تو چاہتا ہے روٹے تیار دا خبر دے ورکا کنا تب دلتا معلم شوئے کنا دیکھ دے یار ایسا خبر دا دیکھ انذار کم دے نظر کا دے دا ہوئی چھے ہر خبر ورکا ان کے یرہ ورکا اعلام ورکا ان کے یرہ والے نہیں کہنا قرطبی دلتا ہے انہوں اکتلی کے لئے وہ نائل رازو نبز زوتے اگر الانذار الابلاغ تبلیغ کول تاغل دعوت ورکے یا ورنکے کہنا خدا تخویف چھے دے ولا یکادو یکون اللہ فی تخویف یتسع زمانہو للاحتراز دا پا دے گیا نکتہ دا خواہ فَإِن لَمْ يَتَّسِعْ زَمَانُهُ لِلِحْتِرَازِ كَانَ اِشْعَارًا وَلَمْ يَكُنْ اِنزَارًا گورا تخویف بطور کے کہنا دے ادا سی سیز چھ داغی سا داغی نا دا بچ کے دو سو حدوی سا زمانہ مقرر وی چزان دے لسکا لے کے دن دن دے دوکا لے کے دن دن بچ کا گورے مثال پوش وی لیکا بیماری دا یا وبا دا کہنا لیک ناغوی چی دا چی دین دا انذار دے اکس زمانے پورے داغی داغی نی رکاوٹ پاگی کی نی اس زمانے داغی دا پر حد مقرر نی کنا ناغ اشعار دے ہوئی اگل شعور و بیداری ورکاول لگا انذار ندے نا دا دا دے سر ربط رازی دے خبر دے نبی سرم انذار سر ماو منے کنی عذاب با پدا سراشی عذاب پر آگے بدر کے کنا عذاب بیاد نبی دلاس باندے اللہ دیل سزاور کیا و بخبلا پا دی عذاب راو دی دغ انذار دے دا قرطبی دا پینا پا رانا کے لا یومینون دی ایمان نروڑی دا اغفائدہ را کنا دا نبی سن دا دعوت پیدا سوا ایمان نروڑی نا اے نبی دی ایمان نروڑی ننستا بیان کول دی دا فیدہ ناک ندی دا کسان چی دی ستا دا نبوت نے انکار کیم دا یہودیان و مولیان دی یا دا نور ستا دا اخلاق و نوزار سن خبر دی تو بری معنی کیم دا ظالمان چی دی ایمان نروڑی دی حق تا نوابس کی گی لا یصدقون بغوی معنی دلتا کیا دا اعتراض جواب کی بغوی اگوی آیت مذکورہ چھے دے کنا آیت عام دے کھا خاص دے وہا دہل آیت و دا آیت چھے کم دے کنا فی اقوام حقت علیہم کلمت الشقاوہ دا دا آئی خلق و پبارکی دے چھے دا بدبختے محر اللہ آگی دا پارا ایبانی والے دا مخکن دا آگی فیصلہ شوی دا فی سابق علم اللہ بغوی ہوئی خواہ دا
اللہ پہ علم کے جگم کفار دی کرنا اللہ ہی ببارک دے بدبخت جڑنے بندی ابن جوزم لکھی زما استاد علی بن عبید اللہ وی چہاز ہل آیا وردت بلفظ العموم آیت الفاظ اگر چہ عام دی لیکن مراد والمراد بحال خصوص دا خصوصی دی گورے خاں عام ہونے لگے گورے امام قرطبی رحمہ اللہ لکھی وقت الف العلماء فی تاویل ہذہ الآیۃ علماء اختلاف سے بدے ببارک اختلاف سے تفسیر ببارک جو آیت عام دے و مانا دے خاص تھا بس مکہ مخنے خبر دی اصح وی ولا نے قول لگا انور اقوال پیش کر چر ربی بن انس وجدا د بدر دا کفار ببارک راغلے دے کلبی و ابن عباس دا وجدا یہود ببارک راغلے دے خدا دا جدا وی عام دے آیت عام دے او معنی خاص تھا ٹھیک شو تک جم تو پتہ نہیں لگی چے سڑے مومن مومن مرد کافر مرد کہ فئن من عین احدا فانما مثل بمن کشف الغیب عنه بموته علی الكفر اخو اللہ نبی تو ہولی جدا کافر مرد کنا زکی وتا بدر کے بیان ہم کو کنا داخل ایک چے اسلام نہ قبل ایمان نہ لوڑی نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعوت ولی ور گئی سوال نہ دیکھا لے کئی کہنا دعوت دے دا پارے دے جب ادب آنے حجت قائم شی اگر بانے دے ختم ہجیر مونتے چاہیوی نہیں نو کہنا مون خبر نو وصل گئے جب دا خبر کی دا یو جواب دے خواہ دو امنا چھے دا آیت خاص تے دا عام نہ دے دا اگر کفار مراد دی سبتو علا کفر ہم لکھا سنگ جب آغی پخبل کفر مانے قائم دائم پاتی شو لکھا چھے صفیہ بنت حیی میں اختب آغی وے کہنا چہ زما پلار او تر د نبی سم د خوانه واپس را لاله تپوس ته چاو کو چې دا سړی څنګه سړی دی ای دا ټیک سړی دی نبی دې همنګ نه منو دا دغه خلک مراد دی ختم الله علی قلوبهم وعلی سمعهم وعلی ابصارهم غشاوة ولهم عذاب عظیم ختم الله مہر د ګول دی بندش راوسته دی الله علی قلوبهم د دې پجنونو باندې تدغ کفار و پزرون و باندے دا ان الذین کفروا سواؤن علیہم دستا بیان چودا پیدا نگی تدی زنا اللہ باغی بندش راوسترے بنکڑی دی والا سمعہم و دی پا غگنو دا اور دو پا زیون و باندے والا بندش راوسترے ستا بیان دی دا پیدا نگی خوراک سکاک پی اوری والا بسوارہم و دی پستر گبانے غشاوت و ناشنا پر دی دی حق پاغی نوینی ڈوڑے پی وینی دا دنیا کے دی دا حالت تی چ قلب و سمع و بصر دا دی دا چگم دی کنا دا گمراہ تی دا بند دی دا ہدایت خبر نزی دا ہدایت ندی و آخرت کے والا ہم ہو دی دا پارا پا آخرت کے عذاب ان سزا دا عظیم ان لویا بغوی دل دلی گی چ دل تا دی سبب لی کری دی دی ایمان دا پری خودو وجہ لی کری دا دی دا ترکی ایمان خوا امام بغوی لی کری دی امانع ذکر کی خورتے بلی کی جدی ایمان باللہ ولی نروڑی پا اللہ ایمان ولی نروڑی پدے مخ کسی زنی ایمان ولی نروڑی خورتے بلی کی بینا سبحانو فی هذه الآیاء المانع لهم من الایمان بقولی ختم اللہ دے آیت کرے دی دنیاوی سزا و اخروی سزا ذکر کی خواہ دا آغی کافران چے مخ کی آیت کے ذکر شو دنیاوی سزا حاصل ہونا چھوڑ دا دے چے انسانیت بنا دے پا علم و عقل باندے تاکہ انسانیت بکلی جستا کہ علم و عقلی اور دی باندے داغی اسباب بند شوی دی اسباب دی علم اسباب سی دی داغ از رڑ دی وگن دی استر گی دا دی کنا دا اللہ پا دی باندے بند کر دی والا خراب کر دی کنا دا زناور و پشان دی دا دی وجنا دا دی دری سزنا دا سلب کولو نروستو حکم شوی دی چھے ولائی کا کل نعام سوت العراب کی دا زناور و غنت کی دی دا آیت گورے پا مسلمان ہونے لگے جیسا پا خبر نہ پوئی گئتا ہو جو لائے کہ کل آنا میں بیاو خان دے آو کنا خکل کار دے ہوکو قرآن چھے کم دے کنا تا بانے مستا بارے کم ویو آیت ستا پا قرآن کے جعل القرآن عزوین چھے قرآن پوٹی پوٹی کر دے اخپل خواہ غدرہ لی و نور پوری دی اپا مسلمان چسپا کن لائے کہ آنا میں بلہم ادولو کفار ویدو نفس پا مومن رور بانے لگے دلتا کی نا چلو نمکو وی دیر کرتے دا قرآن دوستن کے وا قرآن پاغبان لعنت ہوئی دا دے کرنا جب ایزا قرآن نہ بیدا ایتون پا بخل کو لگ گئی چھتا پا مسلمان غلط عمل شو دے بہتی ہوئی جے ان المنافقین فی الدرق الاسفل شاباس وے آو کنا تا دل از رکا تلے جدے منافق دے ہوں منافق بانے باس کو تو منافق پہ جانے منافق پسو کس مرے سنگ چیدن کافر پہ جاندو
نہ دا چل نہ مکوے چاغل ایک دروغ ہوئے لیک دغے ہو کا تب بس ٹاپا تھا سر تھا کہ نا تو دے تیرے کار بن کو او ددی اخروی سزا ذکر کرے دا عذاب عظیم خا کافر چ دے کہ نا ددا پارے عذاب عظیم دے ددا پارا فلاح نشت دے عذاب نخلاصی نشت دے مومن خو مفلح ہو کہ نا دے مفلح نہ دے او دنیا کے دے پٹا پو دے زڑے بیکار دے وگنے بیکار دی استرگے بیکار دی د دین او د اسلام په سلسله کې د د سيزونه کار نه کوي نور خو دې خو برابر لګیای کنه غیا او تخکاری کنه نه ختم الله علی قلوبهم بندش را اوسته دې مهر لګوي د علی قلوبهم د دې پزونو باندې تو بل رحم الله معنی کې واسط الختم الطبع ختم پازر کې څه ته وي طبع اسیز بندول ختم لغت کې یو سیز آخر تر رسول دی ویلی شي لکه کتاب ختمول او کار ختمول کنه نبیا لازم عرفی چې کوم دی عام موږ سره مہر لگول خط تولی کې ناخره کې سٹمپ لگاو کنه خیال دې ختم تل کتاب ایزا تبعته تو بری دام لګری دی عام تو بری رحم الله اللہ نے جو مہر ہوئی کنا اگے مطلب سی دے کے نور سزونا بنا داخلی گی رسٹم اللہ نے جو کم سزونا دی کنا نا اگے دے کے داخل نہیں اب دے کے داخل نہیں شکرن لے ندل اللہ پر جلو بندش راو اس تے دیتا داگے سزونا نزی کنا دل دا داگا مانے کی چا اللہ دا جو پا غلافونو کے بند کرے دے پردو کے بند کرے دے تو بری لکی دل تکے اگے تا علمون دن نن ورن نوزی دا انبیاء و اگے تعلیمات اگے تا نورن نوزی خواہ اولا اللہ بند کرے دی دزړه مثال مجاهد بخپل استاد شاګردانو ته مثال ورکو کنه او عام شوی ارانا مجاهد ان بيديه زموږ استاد مجاهد سه موږ د بخپل لاسونو را سیکل هغه به چزړه د تلی په شان ته دي ټیک دی کله چې انسان وی ګناو کی کنن په دې یو ټکی ولګید بیا بلو کی نبل بل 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 یو گوتا بیرا غستا وی یو ٹکی اولا گید دویم ٹکی پی اولا گید درم پی اولا گید سلورم پی اولا گید پینزم دا سی نور نور دا ٹول بن شو دا دا خیر خبر نزی از رو تک تور شی ناگا با دا وی فیضا از نبا دوم ماش بلا گناو کی نبن شی وقال بیس بین اخرى بلا گوتا کی خدا فیضا از نبا بلا گناو کی دوم من بلا گوتا اولا گولا حتی دوم ما صاحب یو کو تر دې چې ټول ته لږ کم دی غوت خپل پای کې ولګولې نبی اوی په دې باندې هانت مہر لګي او دې ته وی زنګ مو ویلې شي زنګ ها زړه باندې زنګ لګي نه ختم ته زنګ مو ویلې شي بده زړه باندې زنګ لګي مجاهد به ان ذالک الرین کلا بلغان علی قلوبهم کنه تاسو ویل قران کې دې پر باندې زنګ لګي دلې حدیث کې هم دې اشاره شوی چې کله یو مؤمن ګناوه کی کنه کانت نقطه تن سودا او فی قلبه د بر لبان یو تور دا غلگی نہ ک توبه او بسلا دا گنای پر خدا استغفار او ونا الله ولا غزل صفای کی استغفار سو کی زنا زنگ لری کی ها او کنه دی گناونه سیوا کی سیوا کی نا غزل ول تک تور شی فذلک الران نہ دا غ زنگ دے کنا کلا بل ران علی قلوبهم ما کانوا یکسبون دی پرلو باندې زنگ لگے دلے دا گناونو دا وای جدی یی کی هغه بند شوی دی ایت قران او دا غی اثر او هغه محبت الله سره هغه رسول الله سره هغه ته نزی نه امام لگی توبه رحم الله دا دی توبه او ختم مثال دا پستر گو باندې نه نظر باندې نه راځي خو ته مثال دا دی وګو لکه مونږ په لوخی باندې سر کیدو الوخی بند شي کنه دا غوی دا ختم مثال دی چې بس دا زړی ولا بند کو بندش پر آگے جب بس سنگ چلو کی بانے سر کے دے پا چینک بانے سر کے دے پا ترماس باندے کا نا تو بری لی گری وما نال ختم علا قلوبهم سمرقندی مانے کی مانے سر جب رزل بانے ختم را گے ای لیسا انہو یزہو بی عقولهم عقل دادے چے کم دے کا نا عقل تے دن نکوزی گی پا سمجھ کے نرازی سوچ و فکر نکی دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پا بارے کے چی ایمان روڑی بس عقل پا دنیا کے چلی گی والا سمعهم وغنوا بان سنگ مہر لگو لے فاهم لا يسمعون الحق حق اورینا قبلینا عمر خان دی معنی دے بہوری او زز رپ وغنوا اوری گنا خلق بیت دما دا خبر اور کنا اور وے یعنی معنی ہے کنے معنی ہے کی در پاس ہم دپسے خیال دے دغ اور دل دغ قبول لے ول دک ختم اللہ تبارک و تعالی قلوبهم بغوی معنی کی فلا تعی خیرا سخیر دے نیادی نزدگی ولا تفہم ہوں زان پا خیر پوئی امنا سزدک رمک لنگی
د یو شی وی کلک او ټیټ بندول د جنسیزو ته نزی لکه الختم علی الباب دروازه تکله کا بند کی نا اهل سنت وی چې ای حکم علی قلوبهم بالکفر الذی پزله باندې د فیصله کړی د کفر هغه په علم ازلی کې و دا ها علم ازلی کې دا و چې دا کافر دین الله ول زړه بس هغه لوی لکه کړی بند کړی دی سو ته نزی او زړه چې کم دی قلب ابن جوزی لیکي قطعه من دم جامده سودا د تور وینې بس د یو ټوکړه ده وهو مستقن او دا پټ پرتره فل فواد د فواد نومې پوستکی چې دی او فواد دی دن پکې دا قلب پروت دی وهو بیت النفس او دا زړه چې دی قلب کنه دی کې نفس پاتې کیږي دا دغه کور دی ومسکن العقل او دا عقل کور دی وسمی قلبا لتقلبه او قلب ته قلب ځکه وي لتقلبه چې ټوپونه وي دا چې تفاسیر ګوره نه بس هر څه بد زده شي د پسې عبارت ته ډېر تفصیلي کازان کی نو ګورو کنی دا به ختمه ودنه نه سبق نه دی ډېر تفصیلي عبارت ته دینه به غټ غټ راخلو د قرطبي عبارت ته سیونی مخ ته هغه لیکي والختم مصدر ختم تو شی ختما فهو مختوم ومختم شد دلیل مبالغه ومعناه هو التغذی علی شی والاستساق منه حتی لا يدخل شی ختم الكتاب والباب ماش به وزا لیکن نو قران کې الله د کفارو د زړونو لس حالات ذکر کړی دي زر زر بیا ما اشاره کم نه پکې نو د کافر ډول سره کله ویلي ختم الله په مهر لګولې ده تاسو دلته وې کله طبع ویلي بل طبع الله على قلوبهم د زړه باره کې سی ویلي دوی خدای زړه د تنگ ده تنگو زړه ده تنگ ده یجعل صدره ضیقا حرجا سودن عام 125 د دې ضرورت مرضی ویلې د بدل کې مرض دی فی قلوبهم مرضون سورته محمد 29 آیت د دې ضرورت باندې څنګه لګې د لیزو د متففین سوال سم آیت کلا بل دان علی قلوبهم ما کانوا یکسبون ٹھیک دی قساوت د دې ضرورت د دې ضرورت سختی فویل للقاسیه قلوبهم من ذکر الله سورته زمر 22 اسما قصد قلوبکم من بعد ذلك خدا سو یاد دے کنا او ددی زړه د الله نه وړي دلی دی ها ثم من صرفوا صرف الله قلوبهم بانهم قوم لا يفقهون سوره توبه 127 د کفارو په زړه کې د جاهلیت جذبه دغه پرتی دی سوره الفتح 26 آیت اجعل الذين كفروا في قلوبهم الحميه اغه خلاف قرآن و خلاف حدیث اغا جذبات او دی اغا سیزونا گا نام اللہ دیل پجنونو باندی بندش راوست دی علا قلوبهم فیه دلیل علا فضل القلب او دی که دلیل دی چزلو پر نور جواری ہو که دا اچھت دی و دا اشرف دی و دا افضل دی خوا زلو چی دی دا موزع الفکر دا فکر زی دی فکر چی دی که سوچ کے تینکنگ کے کنا دا پزلو کی منگ کو دا اعلی زید اللہ والا ختم کړی دی ها لکه په نبی سلام دعا کول اللهم یا مثبت القلوب ثبت قلوبنا علی طاعتک یا الله پاک زموږ د ازړه چې رونه چې دی کنا دا په اطاعت باندې قائم دائم وساته اذان کیو که سبق وره زموږ د ازړه په اسلام باندې قائم دائم په ایمان باندې قائم دائم وساته اده کې حدیث هم تاسو ورته لوګا نه زړه چې دی د رحمان داغه د دوه ګوتو په مینس کې دی کم خوړلې نو ځکه دا دعا نبی صلی الله علیه وسلم کړه رحمان ګوتې څنګه چې دا د شان مطابق دې مونږ نه پوهیږو ها مونږ پاره نه پوهیږو او حدیث کې دا دی چې په وجود کې یو ټوکړه ده هغه کدا صحیح ټول وجود به صحیح کړي دا خراب شي ټول وجود به خراب وي وجود به ګډ وډي زړه کې تکبر ده کنه لاسونه خپې به دهبانو جوړ چلیږي دلته عجزي ده لاسونه خپې به د سړي زامن سترګې به ټکی هغه څه شي د قلب ده قلب ازلوی سنو بری شکل کے دیکھا نا سنو بری شکل کے دیکھ اشتہ دے امام قرطبی رحم اللہ لکھ دی چیز لچے دیکھا نا دا سنو بری شکل کے دے سنو بری دا وقت قیل سریوی لی دی چی ان القلب یشبہ السنو برا وهو يعدد قول مجاهد
دا مجاہد قول چے دے کنا اے سر ودا مضبوطی کی کنا اگدا ہوئی چ گورا یہ حدیث بل پیش کرے صحیح مسلم امانت چے دے کنا امانت دیانت من چوت ایمانداری وایو دا اللہ باگ دے سڑو دے جڑنو جڑو تو گزا کرے دا دادی پجڑنو کے پرتا دا بیا اللہ وی قرآن نازل کے کنا دی قرآن زدہ کو سنت زدہ کو ادا امانت پا اللہ بیا دے جڑن نوچتی دا ایمانداری خوا ینام الرجل و انو متا دی بودی فتقبض الامانت من قلبه حضرت نبو دا باسی اللہ خدا آغی اثر چکم دے دا بالتا کہ لکہ دا وقت وہ کاف تے معمولی ہونتا اثر وہ کاف تے قاف نہ کاف یادم مثل الوقت تے دا وقت ہونتا بھئی وقت نہیں یادم خوا اثر الیسیر بیا بو دشین بیا با اللہ پاک کنا دا بس لگ بس جمر ہونتا پاتی شیم فتنے چکم دی پدی جڑو باندھے ور پیش کی گی لرز رز لانجے سڑی پدی جڑو باندھے اثر رکی گنا حدیث دا دا حذیفہ دے تورد الفتن علی القلوب کالحصیر عودن عودن کنا فایو قلب اشربہا کم جڑتا چی دا فتنہ وردن نوزا کنا ای کی او تور ٹکی ہوشی تورو او کم جڑتا چی دان بچ کے کنا اگین انکارو کچی نمنم بکی دا علتا کی سپن ٹکی ہوشی دا حدیث پدی پدی جڑو باندھے زیاد تی بل دا چی القلب قد يعبر عنه بالفؤاد والصدر زرت کل کل فؤاد ویل شوی دے و صدر متویل شوی دے قلب تخا قرآن کے کذالک نثبت به فؤادک سوت فرقان 32 آیت دا قرآن مولک نادرو دے دبا جستا زل پد ایک لکو فؤاد ما ہوتا اس وقت جو فؤاد اگ پوستکے جو قلب پگے پروت تے کنا ہو لیکن فؤاد نہ کلا مراد قلبی اور کل صدر نہ مراد سینہ ٹھولا مراد تھی لیکن مراد تے قلبی علم نہ شرح لکا صدرک ستا سینہ مونگنے دا پرانے ستا زلو مونگنے دا پرانے ستے یعنی فی الموضعین قلبک اور کل کل عقل تداوی خواہ ان فی ذالک ایک ان پدے قرآن کے لذکر خام خواہ نصیت تے لمن کان لہو قلبن آغا سوک چھ پائے کیا قلی دانا چھ پائے کی زلی زلو خود زناورم دے عقلن خواہ لگا قلب چھے دینا محل العقل ہے دا دا عقل محل دے محل زید ہے پدے کی عقل پروتی والفعاد محل القلب اور فعاد کی بیا قلب پروتے وصدر محل الفعاد اور سینے چھے دینا پائے کہ دا فعاد بیا پروتے وعلا سمعہم مخی گورے وعلا سمعہم علا موضع سمعہم ندی پہ گوگنو ندی دا اور دو پہ زیونو دارا جی پہ وقت کیا وہ لمیخ ٹاکوالے دے یا پا وقتی ولی بوجہ ورکڑے دا نا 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 دا اورے دو سسٹمی خراب دا سی دے چی دا دین دا خبر دا دز رد تزینا سسٹمی ولی خراب کردے دے یا منینا نا مطلب فلا اسمعون الحق ولا انتفعون بیہیم دے پا دے بانی حق نوری اور داغین فیدہ اخلی ٹھیک دے مراد دا سمعینا اسماع دیخا اگر چی واحد ذکر کردے مراد جمع دے مصدر راغل مصدر تسنیہ و جمع داغین رازی ابن جوزیم دا قول لی کرے دے علا اسماعہم خا ابی پہ قول پیش کرے دے بغوی دلتے قول لی کرے بغوی نہیں دے قرطے بھی دے اگی و علا سمعی و گنو باندے والا محر والے دے و علا سمعہم و ختما علا سمعہم عبارت دا سے دے عدم و فهمهم للقرآن پا قرآن باندے دی نپوئے دل کلا چھو تو قرآن لستی شی کنا دی پا قرآن باندے نپوئے گی یا دلیل توحید تا دی را بلی شی ندی پا غی باندے نپوئے گی سامجھے نا رازی خوا ابل سما چھے دا کنا دا انسان دا شپا گو تر پونو نووری خوا و سمعو یدرکو بیہی من الجہات ست دا دا شپا گو تر پونو انسان محسوسی آواز ندی دا شپا گو تر پونو نووری خوا اور نور ظلمت چکم دے رانا و تیارو دا صرف پستر گو باندی لی دیلی شی دا مخامخ نچرا روانی خوا اور دا رانا و دا شوا پا ذریعہ باندی خوا پا بل سا تا پا وقت باندی شوا نیشی لی دے کہ ما شوا ہو لی دا پا وقت میں ہو رہی دا سنگ دے ہو رہی دا نا دیجی گا نا اللہ پاک دا دین دا غصیز اغسطے دے خوا ارہ آئی تو میں نا خد اللہ و سامکم و بسارکم خوا خلق ہوئی چیرہ دا سمع دا بسر نا غور دا زکا چھ مخ کی ذکر کلا
سم حکم و ابسار حکم و جال حکم و سم والا ابسار والا فیدا کا نا جواب نہ دیا بس متکلمین وی چنا نظر غور دے دور دونا لأن سم لا یدرک به الا الاصوات والکلام پگو اوگن و بصرب تا آوازن اور او نظر چ دینا پدے مانے ب جسمن و رنگن و حیات ٹولوی نے مڑا بس پری پمیاس کے باسن دی او نظر چ دش پگ تلپن و دوی کتی نشی کنا و اجاز و ادراک بالبصر من الجهات الست او سو گوی دش پگ نہ سیوا کتی جس پگ پگ سی یار غلے دی اوڑ روڑی بس دا دی اخبر خبر تفصیل سره دی چڑن دی والا بسارح مدی پستر گمانے غشاوتن ناشنا پر دی دی دنے پر دی دی غشاوا الغتا او ڈکن دی پی پردے پی پرتی دی دبیز پر دے غٹ پر دی دی پیغام دی دی نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا حقانیت یا ہدایت چیکم دے اگر دی وینی نا اگر نصیت دی نا سیلی ہدایت لار پاگی باندے نا اگر کئی اگر خپلا غلط والے و تن ثابتی کی نخ کرے کی غیتاون فلائب سیون الہدا بغویلی کی غشاوتن غیتاون فلائرون الحق عدم ہدایت حال النظر فی مخلوقاتہ وعجائب مصنوعاتہ ابن عباس ابن مسعود وغیرہ دا ہوئی دی اللہ پاک پا قدرت کے سوچ و فکر نے کہی تو گور نہ پہ نظر دے عبرت دا پستر گو مانے دی ناشنا پر دی دکھا حق پدی مانے دی وینا قرآن پدی مانے دی وینا دا گمراہ دی کنا ولہم ودی دا پارا آخرت کے عذاب سزا دا عظیم لیام دا کفار جتاؤ قتل کنا کفرو سوان علیہم کنا داغی دا پارا دا دغ حالات دغ صفتوں نے چری وگن بندی زڑ بندی استرگی بندی دا پارا پاخرت کے دنیا کے دے بالکل پٹا پو دے کون اور دے کا نا سمن بکن عمی ان تو برست ہوئے کہنا وہ آخرت کے عذاب نظیم نے دا پارڈ لو عذاب دے ہاں آخرت کے عذاب سے دبی لیشی تا اللہ پس دل دا سا پاول دل ورد کہنا کل ما یعنی الانسان و شق والے اراغ چ انسان اغستڑی کئی اور دا تگران ہوئی دا تسخت ہوئی اور انسان تا داغ پا مراد کے رکاوٹ جوڑے گی ستا مقصد پرسیدو کے اگر رکاوٹ جوڑے گی پوشوی الماء العذب خوگی اوبو لکہ چی دا تند پا منس کے رکاوٹ جوڑے گی تند تا نماتی گی باغی بغوی دالی کلی دیخوا فام العذاب عذاب تب عذاب بولی ہوئی داغ مستقل امستمر دا ہمیشہ اگر درد دے چی تا آرام تا نپری دی عذاب تا پدے وجہ عذاب ہوئی وما ان عذب اداوی مرے کے چکم دے گا نا استمر فی الحلق سائغا نغزی تندہ نماتے گا نا نا دے کافران دا پارا دے مکذبین دا پارا دا کافران عنا دیان جی دی گا نا سزا دا دی دا پارا دے لویا سزا دا عظیم لویا والعذاب مثل الضرب بالصوت عذاب ست ہوئی پا کولا باندی وال پا ور باندی سوزول پا اس پانا پا سٹک باندی یو سڑے پرے کول چھے انسان دا درد دور کی نیدہ کا سزاگانی دی کنا دا حبس او من عدم بیویلی شی عذاب چھے دی او سڑے بندول یو زیکی دی بند کنا دا تا پا عذاب کلے دی کنا احبیسو ہوں وامنعو ہوں لوخ کی چوبو تو ڈیر سات پاتے کہ خواگی ہے کہ کنا نی پدے وجہ تو جڑیر وہ خواگی کی کید دی کنا تے چوڑ لے رہا چوڑ لے کنا چالا خلے کی واگی واجے لاؤل جمن نکلے جامن موزے با کنا ناغم پاگے کی تا کانٹرول کر لے دے کنا دے پورے دے میں فرقے ذکر روشو چاگا خکارا بارا منکر دی دا قرآن خکارا مخالفین دی دا اللہ خکارا مخالفین منکر دی گوئے رسلونا والذین دا متقیانا کسان دی یومنون چدی ایمان لری بما پاغ سانزل لے کجنا دل کڑی شوی دی تا تے نبی وما پاغ سانزل اجنا دل کڑی شوی دی من قبل کستان مخکیم و بالآخرت پرس دا آخرت و پکور دا آخرت و پکور رستنی ہم یوقننم دی یقین لری اولائے کا دا غصبتون والا کسان علا حدن کلکتی پا ہدایت پاننے میں رب بہم چہدید رب دا طرف لرے و اولائے کا دا غصبتون والا کسان ہم المفلحونم دی پورا کامیاب دیم ان الذين كفروا يكنا خلق جو کفر کرے دے انکار کرے دے عنادی یاد اللہ پہلم کی آغاز علی کافر دی سوا ان علیہم برابر خبر دے داغی پا بارے کی انذرتہم کد تنبیہ ور کہ او یری اگی د بد انجام نہ داغی ہم لم تنذرہم اے نبی یا تو نے یری اگی د بد انجام نہ لا یؤمنون ایمان نلریم یو برابر دی ایمان اسم نروڑی کدو دا بیان کے ہم بے ایمان دے اکن کے ہم بے ایمان دے ختم اللہ ہو مہر لگو دا اللہ بندش راوست دا اللہ علا قلوبہم دا داغی کافرانو بدبخت و پر رو دا ازلی کافر چیدی و علا سمیہم ہو دی پا گگنو باندے دا وردو پا زیونو باندے قرآنو تنزی ہدایتو تنزی
والا بسارم ودی پستر گمان غشاوت ناشنا پر دی دی گور ختم پقلب و پسم آو پا بسر باندھ چدے نہ غشاوت خاں بدل کر دے ناشنا پر دی دی پائے مان حق نوی دنیا کے خود کون اڑون دے بالکل پٹھا پودے و آخرت کے والا ہم مندیدہ پارا عذاب و نظیم عذاب دے ڈیڑھ لوئے